روجه لکه سرنگه چه دی اجرونو د ثوابونو یو لویه میاشت ده، همدارنګه روجه د بنده لپاره د صحت او د روغتیا لپاره یو لوی علاج یو لویه دوایی هم ده. په دې روجې سره مؤمن مسلمان روجه دار سړی د ډیرو مرضونو نه الله پاک ده ته نجات ورکوي. د ساینس او د طب په لحاظ سره د روجې دنیوي پیدې هم شته. په دې روجې سره انسان وجود د صحتمند کیږي او د ډیرو مرضونو نه محفوظ کیږي. په دې باندې د ډیرو پوهانو ماهرینو ډاکټرانو اقوال دي چې روجه د بنده لپاره د ډیرو مرضونو لپاره صحتمند عمل او صحتمند کار ده، ځکه چې یو بنده مسلمان روجه ونیسي د روجې په وجه د ده کوم چې قوت انحزام ده دا نورم بهتر کیږي او غوره کیږي مضبوطیږي. کله چې انسان خوراک کوي نو ده په وجود کې خوراک هضمولو ټول نظام خپل کار شروع کوي، لکه څرنګه چې هضم په معده کې راځي همدارنګه هضم په جگر کې هم راځي. معدې ته چې توام پریوزي اول کې دا د مستو په شکل باندې شي، ماسته په شکل، بیا د شربت د جوس په شکل باندې شي، کیلوس و کیموس نه وروسته بیا دا رګونه لګېدلي دا بیا د انسان د جگر ته خوراک راشي، بیا جگر کې دوباره مقصد دا دوباره بیا هضم کیږي. نو جگر خو هضم هم کوي، دنه نور داسې کارونه هم جگر کې شته چې مطلب نور کارونه د بدن هغه جگر مطلب مخ په وړاندې وړي. نو چې کله انسان سلیرش ګنټې خوراک باندې د معده او د جگر مصروف وي نو دې سره مختلف مرضونه راځي. لکه مثال په تور سلیرش ګنټې او مشین لګېدلی ده لګېدلی ده، نو چې دا ټول کال لګېدلی نو په دې سره په دې بدن کې نور مرضونه پیدا کی. خو چې کله روجه مؤمن مسلمان ونیسي نو په روجې سره نظام انحزام همدارنګه جگر ته آرام ملاویږي، نو په دې سره انسان صحتمند شي او تازه شي. همدارنګه په روجې سره په معده کې چې کوم تیزابیت ده هغه هم نه جمع کیږي، نو بیا د دغه تیزابیت نه د معدې ته او د کولمو ته آرام ملاوي شي. نو یو قسم د دې معدې یو قسم د دې جگر په دې میاشت د رمضان کې صفایي وشي، نو چې کله صفایي وشي دوباره بیا په ښایسته صحت او په قوت باندې کوم چې انحزام قوت دام برابر هغه شي، جگر چې کوم هضم کوي بدن ته وینه ورکوي تازه وینه ورکوي. همدارنګه لکه څرنګه چې قوت هغه نظام انحزام د بنده په دې روجې سره قوي کیږي، همدارنګه دا روجې سره چې کوم د وینې جوړېده نظام د په جگر کې دا هم مقصد دا چې په دې روجې سره دا صحتمند کی. الله پاک انسان په وجود کې د وینې د پیدا کېدلو اتوماتیک یو نظام جوړ کړی چې کله په بدن کې وینه کمه شي نو دا بدن دا جگر دی پوره کوي. نو عام طور سره چې کوم انسان کمزورې وي د وینې د جوړېدو نظام سوس وي، وینه مقدار پوره نه شي جوړولی، نو چې کله روجه ونیسي نو دې روجې نیولو سره غذایی کم خوراکونه چې دي دا کم شي، نو په دې وخت کې د وینې جوړولو نظام چې د هغه حرکت ډیر زیات تیز کړي او بیا ډیر زیات بهتر شي، ځکه هغه بوج پرې کم شي. نو چې کله خوراک کم شي نو هغه نظام د وینې جوړېدلو هغه تیز حرکت تیز کړي. نو په روژه کې خوراک کولو نه جگر ته آرام ملو شوی، نو بیا په دې آرام سره دا جگر نور چې وینه کمه جوړوي نو دا ښایسته طریقې سره پاکه ښایسته وینه د مختلفو مرضونو نه صفا وینه بیا بدن ته دا جگر ورکوي، نو بیا دوباره په دې بدن کې نورم تازگی راځي. نو نه نظام انحزام هم پروژې سره صحیح کیږي او نظام د جوړولو د وینې هم په مطلب دا چې په جگر کې هغه دوباره ښایسته او تیزی سره برابر شي، میدم پی برابر شي او چې کوم وینه جوړیږي جگر هم مطلب پی صحت مند شي. دریم دا چې روجی په وجه باندې میده د فاسد مادی نه پاکیږي. مثلا حیوانات دي میخه ده غوا ده ګډ او چیلی دی شعور لري،
د دغه شعور په وجه باندې خپل خوراک دی اعتدال ساتي. اما انسان سره د شعور او سره د عقل او چې د اشرف المخلوقات ده په خوراک کې د اعتدال نه بلکې اعتدال نه تجاوز کوي. نو چې کله دې تجاوز کې د مختلف مرضونه پیدا کی، تجاوز څنګه کوي؟ مثال په تور هفته کې ورځ غوښه وخوره، د درې څلور ورځې غوښه خوري، د درې ورځې مثال په تور کب خوري، نو په دې سره طاقت دومره تیزي سره جوړ شي چې دا کب او مثال په تور دا غوښه چې کوم مواد دي هغه بیا د انسان په بدن کې مرضونه پیدا کوي. نو ګوره انسان د لذت لپاره سره دی دی چې عقل او شعور پکې ده، اشرف المخلوقات ده، نو دې اعتدال نه تجاوز کی. مقصد دا چې مختلف مرضونه بدن کې لري. کله دې تجاوز کی چې کله مثال په تور دې مالدار شي، وسی پیدا شي، خوراکونه ډیر ملوي، ولیکن تاسو خیال کوئ د غریبانو هغه مرضونه نه کوم چې د مالدارو خلک وي. شوګر دا د ډیر خوراکونو نه لګیږي، ډیر خوراکونه وشي او هغه هضم نشي. همدارنګه بلډ پریشر چې زیاتیږي، دا د ډیر مضبوط خوراکونو نه ساده خوراکونو نه د بیماریان نه راځي. نو چې کله دا انسان بې اعتدالیو کی، حد نه تجاوز کی، نو دې سره مختلف مرضونه په دې بدن د انسان کې پیدا کیږي. چې کله انسان اوجو نیسي، معده خالی شي، د لوږې په وجه د دې معدې ټول فاسده ماده وسوځي، معده بالکل صفا شي، همدې وجه نه انسان په دې روژې باندې صحت مند شي. همدا وجه ده چې ډاکټران او طبیبان حکیمان په دې باندې اقرار کوي چې د ډېرو مرضونو لپاره بهترین علاج چې ده اسلامی طریقه د غروجن ولی دی، یا بهترینه طریقه ده. ځکه چې کله معده خالی شي، نو معده کې چې څوم مواد دی سړی اوږی کیږي، هغه بیا دوباره هضم کیږي، معده یو دم صفا وګرځي. چې سړی اوږی شي، جگر کې چې څه پراتی یا خو هضم شي، بیا جگر کې فاسده ماده پرتی هم دوباره مکمل صفا شي. ځکه چې انسان اوږی شي، بیا خپل طاقت خوري. خپل طاقت څه مطلب؟ معده کې چې فضول فاسده ماده پرته ده هغه هضم کیږي، په جگر کې پرتی هغه هضم کیږي. نو یو دم معده جگر سره صفا شي، نو د ډېرو مرضونو لپاره دا یو لوی علاج ده. د روژې مطالق غیر مسلمانانو ډاکټرانو نه بلکې مشرقی او یورپ ماهران ډاکټران هم دا خبره تسلیم کی چې روژه نیول د انسان لپاره نوې روح، نوې قوت، نوې وینا، نوې بدن ته صحت ورکوي. همدې وجه نه ډاکټران په دې قائل دي چې روژې سره ډېر معاشي زندگی پریشانی ختمېږي. وجه دا ده چې روژې سره مرضونه کمی، نو چې کله مرضونه کم شي نو هسپتالونو ته ضرورت نه پیدا کی، نو نتیجه دا شي چې انسان ته په دې ژوند زندگی کې اطمینان حاصل شي. ځکه مرضونه نه پیدا کیږي، تکلیفونه نه وي، نو هسپتال ته تلل، دروی خوړل، پیسې لګول، نو چې کوم دې ژوند پریشانی دي هغه په دې روژې سره چې مرضونه کمیږي دا د روژې د وجې نه کم شي. ولې په دې باندې کافرانو ډاکټرانو غیر مسلمانانو دې تحقیق کړی چې مرضونه اسلامي ممالکو کې ډېر دي که کفري ممالکو کې؟ دې تحقیق کړی چې کله روژا مؤمنان ونیسي دې سره په دې مسلمانی مواد مسلمانانو ملکونو کې مرضونه کمیږي، تر دې حده پورې چې مرضونه ډېر پکې هغې وي چې په دې سره ختم شي. یو عالم لیکلی چې ما سره یو امریکنی غیر مسلم ډاکټر ملو شو، وایي ناستو، ما ورته د خوراک ستو که هغه ماته ویلی چې زما روژه ده. ما ورته ویلی چې ته خو مسلمان نه یې، نو ته څنګه روژه نیسي؟ هغه راته ویلی چې په کال کې څه وخت په انسان باندې داسې تیرېدل هم پکار دي چې دی پکې د خوراک او همدارنګه د سکولونو پریزو کې مانا روژه ونیسي. موږ ورته روژه وی، لکه هغې ورته وایي چې زما بس خوراک نه او سکولو نه ما پرهیز کړی، او موږ ورته روژه وایو. دا څه لپاره پرهیزو کې؟ چې ده سره د ده د بدن د هضمولو نظام ته یو راحت او آرام ملو شي. او دغه ډاکټر ویلی چې دې وجه نه د ده په بدن کې چې هغه کم رطوبات چې د وخت تېرېدلو سره بدن کې پراتی هغه زهر جوړیږي او دا بیا بدن ته نقصان کوي، بیا د دغه زهر ختم شي. نو چې کله دا زهریله رطوبات د بدن نه ختم شي، نو انسان د ډیرو پیچیده او خطرناکو مرضونو نه د مخلص کیږي، او دې سره د انسان هضمولو هغه نظام هم قوي کیږي. نو دې ډاکټر ویلي چې دا وجه ده چې ما او زما ښځې دا فیصله کړې چې موږ په هره میاشت کې مطلب پرهیز کوو د سکولو د خوړلو نه، نو
منگ بزان بانی لازم کرده بسی سبر جمون خوراک دک دا علی مرتویلی چی منگ تا خروجه دا یو خیسته طریقه پا خپل دین که خودل شوی دا چاگه رمضان المبارک میاش روجه اللہ فرض کرده دا امدارنگی سنت و روجه پا هر میاش که دری و رزینی ول مستحب کرده دی نو آغا دا کافر پا خپل سینس و پا خپل مطلب عقل سره که اللہ پاک په دین اسلام کې بلکې آدم علیه السلام نه تر پیغمبر علیه السلام ټول امتونو باندې الله تعالی روژه فرض کړې وه. همدارنګه یو لوی پروفیسر د یورپ د ممالکو د یو لوی یونیورسټۍ پروفیسر مورپارډټ په نوم باندې یادیږي. دی خپله واقعه بیانوي چې ما د اسلامي علومو مطالعه وکړله وی چې کله د روژې باب ته ورسېدلم نو زه حیران شوم چې په اسلام کې د مسلمانانو لپاره څومره یو بهترین فرموله ښودل شوې ده. بیا دې خپله لیکلي دي که چېرته په اسلام کې مسلمانانو لپاره هیڅ یو شی نه وی ښودل شوی صرف یوازې یوازې دا روژه ښودل شوی وی دا یو غټ لوی نعمت ده په اسلام کې. او بیا دا پروفیسر بیا لیکلي چې ما اراده وکړه چې اوس په دې روژه باندې تجربه وکړم. او بیا خپله لیکلي چې زما یو بیماري وه د معدې پړسوب زه پرې مبتلا وم ما د مسلمانانو په دغه طریقه باندې مطلب دا چې روژه نیول شروع کړل یو څو ورځې پس ما محسوسه کړه چې زما د معدې هغه پړسوب کې کمی راغلی وی ما بیا نورې روژې ونیولې وخت په وخت به زما په دې جسم کې تبدیلي راتله تر دې پورې چې کله ما یو میاشت روژه ونیوله نو زما بیماریانه مکمل ختم شوې او صحتمند شوم او په خپل وجود کې یو نوی انقلاب راغی زما په دې وجود کې. نو ګوره هغه ده کافران هم په دې باندې قایل دي چې روژه صحت ورکوي. همدارنګه د روژې په باره کې د یو بل ډاکټر لوتر جیم په باره کې راځي دی ماهر ده دی هغه د دې دوایانو جوړولو دواسازي هغه به هر څه کې مطلب دا چې تحقیق کو تر دې پورې چې د روژه دار انسان د معدې هغه کوم چې رطوبات دی هغه یې ټیسټ کړل هغه معلوم کړه چې د انسان روژه دار سړی په دې معده کې هغه تیزابیت ختمیږي. همدارنګه یو نفسیاتي ډاکټر په دې باندې قایل ده چې کله انسان روژه نیسي په دې سره د انسان دماغو ته آرام میلاویږي او دماغ صحتمند کیږي. نو روژه دومره یو کمالي عمل ده هم اجر ثواب ده هم مطلب ده چې صحتمندي یو لویه ذریعه ده.